د اتو غوره لوبډلو پړاو او د افغانستان راتلونکې لوبې. د روان شل اوریز نړیوال جام ګروپ سټیج پړاو نن پای ته ورسید او سبا د جون 19 د نړیوال جام د اتو غوره لوبډلو پړاو پیلېږي چې اته لوبډلې به په دوه ګروپونو کې د نیمه پای لوبې لپاره سره لوبه کوي. افغانستان د دې پړاو په ای ګروپ کې له هند، استرالیا او بنگلاديش سره لوبېږي. د افغان لوبډلې لومړنۍ لوبه د جون په 20 له هند سره ده. افغانستان چې په دې شل اوریز جام کې ډېرې په زړه پورې لوبې وکړي، تمه کېږي چې د هند پر وړاندې به هم ښه مبارزه وکړي. نړیوال تحلیلونه دا دي چې اوس د پاکستان پر ځای د هندۍ لوبډلې سیاله لوبډله افغانستان دی. افغان لوبډلې د روان کال په پیل کې هم له هند سره شل اوریزه لوبلړۍ ولوبوله او تر ډېره بریده یې ښه مبارزه وکړه. نو هیلې دا دي چې په نړیوال جام کې به هم وکولی شي پر هندۍ لوبډلې خپل روب او ویره واچوي. د افغانستان دویمه لوبه د جون په 23 له استرالیا سره ده. استرالیا وار د مخه په تیر یو ورځني نړیوال جام کې د افغان لوبډلې د بریدګرې توپ اچونې د جادو ډار لیدلی. ښایي بیا هم د دواړو لوبډلو ترمنځ هیجاني لوبه وشي. دا مهال استرالیا هم د نورو لوبډلو پر ځای له افغانستان سره له مخامخ کېدو فشار لري، ځکه په دې نړیوال جام کې د افغان چټکو توپ اچوونکو جوړې ټولو لوبډلو ته ټکان ورکړی. او په اتو غوره پړاو کې د افغانستان وروستۍ لوبه د جون په 25 له بنگلاديش سره ده. افغانستان له بنگلاديش سره په خپلو وروستیو لوبو کې هم ښه ثابت شوی. له بنگلاديشي لوبډلې سره یې د وروستي ځل لپاره یوه ټیسټ لوبه او یو ورځنۍ او شل اوریزه لوبلړۍ ترسره کړې چې ټیسټ لوبه او شل اوریزه لوبلړۍ بنگلاديش او یو ورځنۍ لوبلړۍ افغانستان ګټلې ده. بل لور د بنگلاديش لوبډله به هم هڅه کوي چې د مخکښو لوبډلو د سیالې لوبډلې افغانستان پر وړاندې د مخامخ کېدو پر مهال محتاطه اوسي.